ګرانو کتونکو، الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن په دغه رمضان المبارک کې د خپل اړخه دغه بې وسه بې کسه بې څوکه خلکو سره د خپل وس مطابق کومک کوي. دا خلک د ډېر څه حقدار دي، خو موږ سره چې څومره بجټ باندې چلیږو دا موږ سره تړلي خلک یي. دا خلک دا ټول دا د شبقدر دی، دا د تنګي دی، دا د عمر زو دی، دا بل مو سره د عمر زو دی. څنګه پیس صاحب؟ جی سبب جی بس زمانو مختار حسین دی جی د دې عمر زو یم، او هر کال موږ سره هم دا سپورټ دوی راکوي، او زب چې څونه خدمت زموږ د دوی دغه کې څونه کیږي نو موږ سره کوي. الله دې ورسره ډېر خو کوي، او موږ له اوس هم دا دې سودا راکړه د خپل وس مطابق د خپل ویر پر دغه مطابق. زه ډېره شکریا ادا کوم. ډېره مننه، ډېره مننه ګرانو کتونکو. اختر حسین دا په سترګو معذوره دی، نظر یې نه لګي. دا بل ماشوم چې ورسره چا چې راوستې ستاسو وروڼه خویندي؟ څلورونه وي جی. او پلار دې شته؟ پلار مې وفات شوی دی. وفات شوی دی. ښه، دا تونس بچی دا ستا لپاره وړو دي. ښه، او دا اختر حسینه دا والا دا ځان سره ونیسه. ښه، تاسو ځای را دي خوښې. ښه ښه، مشر څه به وې؟ زه ډېره شوقدر یم مټې. زه اتو نهو کالو زه دلته ځم راځم، نو شکر دی الحمدلله چې دره وسه څه کېږي موږ لرا کې. ته ډېر زیات خوشحاله یم انشاءالله. نماش پک لوریان یو ماشوم زوی مری، یو ماشوم زوی مری. دی ګرانو کتونکو، دی ګور دی مازور دی. دا به والی صاحب دا ستوړه دا دی اوړو شو، دا چې کم دین استاد ټیمګي غوړې شو، دا ور سره استاد چړ شو. شبقدر نډیر لری نه چې کم دی دا راتک دا ډیر ګران دی. او دا چې کم دینو دا فیملی بنسبتی له خوا چې کم دینو دا کجوري خوم دا والی ښه ځان رسوخه فرمانه. ها جی ته مازورې؟ ها جی. خاصو بچی دي؟ درې بچی. سو کالونه تر راځي؟ تقریبا سلو پندو کالونه زم راځم دلته. نامې ودین لته سو کالونه راځي؟ ها جی. شپږو کالونه تر راځي؟ دغه شان سلو پندو کالونه زم راځم. خو سو مطمئن ما سودا مودار ته ملایوي. خپل هم خیمم در کړې وکړه؟ ها جی، خیمم را کړې. دی وی وړه خوزا وړو ګوره پری راغلی دي. سیدا هغه کې درال سیدا نې بیا براغې د پاسې کم دینو څه طریقه به کو دا ونیسه. اورې او دا قجور امدان سره ځخه راشه بیا دې خواته. دا به ګرانو کتونکو دوی کور ته زتلو انتخایی غربت په مخه راغستې دا د پلوسی دي لور مو سره راغلې داسې ده کنه؟ څه به په دې موقع بس جی زمونږ دغه غریبي هم د ډېره زیاته، او بس پلوسی نه راغلی ما پاچا خان نشته شاتم کور دی او ډېره غریبي هم ده. یو زوی مې دی هغه بس کله وي ده وي او کله نه وي، او بس دغه یوه لور ده راسره بوډا خاوند مې دی بس کټ کې پروت دی نا جوړه دی. بس دې موږ سره استاد دویم دریم ځل دی چې راځم دغه امداد راسره کوي. خدای دې سره ډېر خوب کړي ټولو سره خپلې مت کوي. یا ډېر خوشحاله یم، مهرباني ډېره ډېره. خدای را سره ډېر ډېر ښه وکړه، الله هم ګلې ګلزار کړه. راشه دې خواته له دغه والا له راشه راشه. دا ونیسه ځان سره، دا ونیسه ګولې، دا ونیسه. او دا چې کم دی نو ځان سره کجوري مو نیسه. ښه ځه راشه دې خواته. ښه، تاسو د کوم ځای؟ قدیم آباد. قدیم آباد څومره وخت نه هلته راځي؟ روز کلم راغلی مو سخ کال بیا را. څو بچی دي؟ دوه بچی مې دي، یو مازوره دي یو جنۍ را واده شوې ده. خاوند شته؟ خاوند مړ. ها؟ خاوند مړ دی. خاوند مړ دی. ګټه وټه څه ده؟ مسو خاص خاص نه سم لیرونه مې ولا ورکې مې مسو وي صحیح. دا والا دا غوړي دا غوړه صحیح ده؟ او دا چې کوم دی؟ ها، ته دې خوښه ته کوم دی؟ تورمزور کونډه؟ کونډه. څو بچی دي؟ زما سلور جنہ کې واده دي، او یو الک مې یتیم هانی مدرسه کې یو ماشوم دي، او یو جنہ د بس هغه زیرا دي مدرسې ته. څومره وخت نه ترازي؟ زما پروس کالم را لم اخیره رو جوان و سم را لم. صحیح صحیح صحیح. دا والا دا ونسه ساجي او دا ونسه دا ونسه. ها ها، ته دا ولد تاسو ولا په قجوره ولا صحیح ده؟ ها تاسو زه کولاډی نه تاسو دفترونه راځم، دا د دې په کال مو شي چې راځم. ها درېم کال دی دفترونه. ها،
کرین منه خدا کرین خا جی وی گټونه جی بغټه ساتو گټو خا بالکل بلی نو اسمه تخف زور دی رو قتل دمتات چوټه چمتات وی اچو شک چمن سره درو قانون خې ګړه کې سودا را لراکې نو جس شې چې بل دمنګا چو بغیر لالی چر د سودا ملاوی گی دریم کال دی دریم کال دی سو بچی دی پینځه نو ګټه وټه نه کوي نه وس ټول پر دې کار کوم وس اورونم ته چاړ خې دې چاړ بدی وس خان شیر پوویل پر فاؤنڈیشن الحمدللہ د خپل وس مطابق د دغه بے وسه بے سو کا خلق سره مدد جاری ساتل دا خلق د ډیر څه حقدار دي پکار چې دوی چاول هم د دې ځای نه وړي دوی چې مخکې به څنګه چڼا موړل دال به موړل هر څه به وړل خو هغه شان بجټ نشته د هغې په وجه باندې موږ یو سیز ورکو یا غوړی ورکو نو غوړی په درې نیم زره روپۍ باندې ټپې دی او یا وړه ورکو د دې نه مخکې خلکو له قجورې او چڼه ورکړله او ښه ډېره هم ورکړله خو دا صرف درته ښایو چې لبخان شیرپو ویلفیر فاؤنډیشن ته څوک راځي نو دا د کلونو راسه راځي دا دا زنانه چې کومه دا کونډه ده څومره وخت نه راځي پنځه کاله وشو پنځه کاله څو بچې درې پنځه دیاری تا په کې نشي ساتلې ها وله مې نشي ساتلې ساتلې دي شي بګي ها ها ساتلې شي وله نشي واز د غریبانان دی یو کس ته نو نن سبا یو کس دان دی یو مور ده کنه نار چاته ګران ده نن سبا هر څه ګران نه دي ها تاسو وایې په دې موخه زمان بس تقصد شپک بچی می دی سالو را لکان دی خو بس خوان می نیشت دو کالو شو چی پا کم طرف تلی نی رنگ رازی ایس سم نرازی اهر پلار می او سپور برا سر آغا سلک دیر دقا کو چی امران خو دیو آغشتو ام دی تا که ناستو آو جی بس خو دیر تاسو سر خو کی چی تاسو زمان دوم را خیال و عزت و ساتو خا زمان گا خز تختوری ده اون دی خزه تختو درې کالو شې مونږ تاسو د زیت راځو تاسو را لبړو له ارس سره کا پیزار او جامې ارس شې ول را کوي تاسو غوړي اوړو ارس ول تاسو را کوي ته د کم ځای مونږ تورنځو د درو کالو نه دلته راځي ها ها اوس می کرن نه خدای الیکشن ته ولاړې منوس خو پتا خو مې خکې کی ول شې درو کالو راځي ها ولې نه ووټ بدل کو ولې بدل نه درکو ها راشه دی خو دامن صحا بس خوشاله ها ان شاء الله ګرانو کتونکو دغه سلسله به روانه ډیره مننه